HR जो लेटर भी फुकड़े दे हां पर ये सलूर वन कंट्रोलर आनो के भाई ओ चीफ कंट्रोलर है ओए तसो तलता सद पर रागली है न्यूज़ कास्टिंग द पर ओ जरा उरेज यो हालात को खबर है मुबारक से खुने का मुस्तफा से वो हालात खराब कर रही हालात ठीक नहीं खास खबर बात रख कर हालात कंट्रोल नहीं है सर नरो और जैसे दया दूम रब अजीब वंत खूब मिल रहा है खुदा का खैर कहीं ना कल ना उदा पता बल गिर का टूल यो बल तंदी त्रिम त्रिम माता पके नहीं मोला खतरा की का मुदा हां बस कई बदल का बोला स्पीक मोड तो जान मैट्रिक देखे दे नवे अंदाज जिद्दत ड्रामाई अंदाज इमोशनल पन सगम दादा बाकी खबर ही नो वो सरस खफगान पकार दे आओ तो खुशाने खबर ही नो सरस टंग टकोर पकार दे आओ प्यार बना खबर दादा चले मिन खबर ही नो या म्यूजिक पकार दे पनी जज्बात ना जज्बात तो रिगत कमे दे खबर न्यूज की बस ता सवाल लड़ी मतलब बड़े टैलेंटेड है आईडिया टैलेंटेड है और देखो स्टार लेवल डियर जियात उचत है ना होता मैट्रिक को कड़े दे वो लाइक बेड एफएम कड़े दो बीए दिम कड़े दो एमए दिम कड़े दो हां मतलब बस न्यूज उम्मीद है उस सर न्यूज सर को मैं डियर जियात शो पे कमाल अब खुशाले न्यूज ना राखे मैंने जमा टू पगम के तीर चले दे तो कम न्यूज़ कॉलेज ना तो पता ना पता खूब लगी है डिग्री पटा बड़े चीज चाने पटा कर लगा ना जगह जी खरक राजी ना एग्जैक्टली डिग्री करना और यादन तपाना मलिक सोए आ मम्मी फोन लगा है मम्मी मामा तेरा वाले दे आ दे तो गुस्सा के दे इंटरव्यू था तो तुम बारे के एक्सक्यूज मी सिलाब खान बड़ के लिए तासो है आ जी जी ये अलग है मिनट होल्ड कर जी जी राशे आ खा खा अलग है वर्ष वर्ष हाजी से मंडक मंडक आवत है जुमा तजाम रस को मंडक आता दवा की खा आ ए खबर वाला आ बीबी तुम है ना जी जी ना मला सिलेक्शन बस क्लिक की जुमातों की ऐलान का और एक ना आ के बनी मणशवे हम और एक ना आ बस जी दरा जी क्वालिफिकेशन लगा हुआ है मतलब यकीन कवाई थी जमा चमकी माशूम माशूम तक पता था सैलाब खान बरखेली सोच रही मतलब मतलब डिग्रिया नहीं जाता जमा हुए माँ को पतौल की हुए माँ रफ शांति बस तो खेम सर ए दाजी चिकला जी दा दस कहते हैं दा अफगानिस्तान की चिकला जंग उश वागे ना पर चिकम हथियार चीज जोड़े था कहना भाई मन में डॉक्यूमेंट्री करी जंग बाद हथियार जोड़ी आ वागे ना पर जोड़ से मतलब जंग बाद ना जोड़ी ना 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 दागी ना पर जोड़ से जो देख का खुशु हरियाणा ने बल्कि परेशान हूं पति वाले सब गोड़े है बल्कि ना सब का सोदा फ्रीज हो गए ना गोरे ना नमा गला सब जुदा की ताब दी दादा तू है बट गोरे से आ दा गोरे जी दा ता सुगोरे कहना जी दा इंटरव्यूअर को लरा गला بیاغه کې د دې نن څه تاسو کې دا جواب ورکوخه نور خلک هم شاته ولاړ دي او با خلک ناس دی هغه نه هم خبر یا تاسو واده خونه دي شر سر د سپګو سوب څه کې لګي سر مطلب دا دی ګرځ ګورو دین نه مطلب دا اکثر شادي شو د افراد چې دا هغه د سی اخلاق دی نه مطلب یو موظف یو دونه پړه لیکه مطلب کیلوګرام سره کوم د پته لګي څلور کسان ناس یو په مخه تراغلي خپل قصر شروع کړل هغه ته وګ نه دی یو نو مطلب موظف سوق شو دا سر دا تاسو ګوره دا مطلب تاسو والله کپی سوق کوي چې دا سړي زه په یو نه هم پوښه کوم शूट को भैया माँ जोड़ को और माँ जोड़ को पदे माला माता कोई वार्ड आपको दाए वार्ड दीजिए और दाए वार्ड मतलब मस्त मस्त करे वार्ड बट खेल से सबसे कौन वार्ड है प्रोग्राम या का न्यूज़ यार जी खबरदार सीधा चेक हॉनेस्टली देता हूँ मैं उनका नाम नो मतलब दा दे ची जमा को रूटीन दा दे ची लगा सार चीज़ पास समान तकरीबन बांगों ने सर जमा यू भी पच्चीस या नहीं बांध दी द्वीम चिकल रुच नाश्ता को ना जजीरा लगा जोर का वी पर लगा दा रूटीन जमा रवान है मतलब बी बी सी सी एन एन और दा देखा खा चैनल सर जमा गप शप लग गया ना अक्सर जो बस दा दा गोरा कंदा चीज़ कल गोरा लाड़ चा और पुख्तो खिदमतों का
د پښتو د جبی خدمت وکا د پښتنو خدمت وکا سباج کله د پښتنو تاریخ لیکل شي نه پاکستانو لیکل شي دا عظیم انسان دی چا چې زنګ د پښتنو خدمت کړی دی نو بیسیکلی زو راغلی خدمت د پاره خدمت سره راغلی دی نوکری لا ګورې جی نوکری ایز اټ از مطلب ګورې نوکری چې کوم تاسو مې کوم ماته چې تنخواه سونه خپل تنخواه بغیر وکړو به شي تنخواه شو ګورې جی زو د پښتنو خدمت کول غواړم یقین کوي مطلب زو بس تاسو نوم پیکن ډراپ درکم بس نو راته وای خدا سی این این او بی بی سی باندې دا بی پرې چلیږي او دا تجزیه او تفسیره به تاسو کوي ماشاءالله ما خو تاسو باندې اورې دلی تاسو کر ټی وی باندې موږ ټی وی نه لرو مې کې نشته چې شوړ کې لګولې کنه هغه موږ ټی وی شوړ کوله هغه لږ څه کې لګې نه نه تاسو غونډه غټ تجزیه کا نو ما تاسو ته چې ما ته سی این این بی بی سی الجزیره ټول افر کوي چې بلاس ته بخیر سر تاسو د پرسنالټی یا سرات عمر باندې ځکه خاموش ماشاءالله خو پاک پرسنالټی انداز دا کړی دا چې بس بيخي سپرنيو ته لګې کول غواړي دا کاکاس په کې ماته صحیح او دا څه بوګه چې تاسو دا نن کار وکړو او تاسو دا څه دا نه غواړي تاسو شوی تاسو دومره کتابونه لیکلي دي تاسو خدمت لپاره راځي او تاسو په دې کې جذبه تاسو شوی تاسو دا به کار وکړو ټینک یو ویری مچ نو پرابلم سر اصل کې نوکری زما ضرورت نه لري اني ټایم تاسو مس کال وکړو سر میسج وکړئ مس کال وکړئ زوړ خجیزه مهرباني ठीक है ओके बल का सो ले गए हां फैसल बल रहो बड़ा हां इंटरव्यू दे पा रहे हैं रहो गाइस मतलब आई एम शॉक्ड टोटली शॉक्ड मतलब जमा डिग्री आनो बारे की माना था पोस्ट कई ओफ लेस पेरे मत जब बीबीसी ना सीएनएन ना फोन रहा है बीबी पर रहा है خلق ما پسې ګرځي مطلب دوه به معنی معنی به ته پوس کوي دا خیبر نیوز د ستاسو مبارک شي زما لیول نه دی او اوکې بای Excuse me. Mona Lisa taso hai? Yes, zima z. Rashi. Oh my god, zima number ralo. Oh, thanks god. Zo kho selected ya mama, to pata da chi zima number ralo. Oh, zo kho select ya ma. Shaji, ji ji. Taso ka che pehor bero, swad bero. او کو هارد ویرو ټول سره کوارډینیټ کا جی جی چې د لو شډینګ حواله سره خاص خاص پیکیج ضروري دي جی جی چې د عوامو 60 وغیرہ هم پکې شامل دي جی جی او هغه چې کوم مشکلات هم چې دا پکې شامل دي ټول دا لاین ورک رائټ سر د منیجر تر زرا 9 بجو له بولټن 9 بجې بولټن لا پیکیج رائټ سر اختر بارا کې سر جستا سوې شو اختر بارا کې دا سیده چې چې څومره د اختر دوران د زه وشول جی جی نو دا سه پیکیج جوړ کچې هغه موږ ډیسکریج کو جی جی چې آینده لپاره هغه موږ چلو او چې نیکست ټایم څوک دا سینې کی رائټ سر جی او ځخن کو چې ستونه نقصانات شوی دي دا به کوم هایلایټ کو چې دا د دې لپاره وسبقي چې بیا نیکست ټایم دا سینې کی رائټ سر جی سر جی وخانه غواړم ته پوسټ جی جی هغه لیټر راغله د تبادله چې دا هغه د کنټرولرز نو کوم یو کنټرولر چې هغه به تبادله کیږي ګوادر تا او سینیئر کنټرولر بچوک جوړی شاجی دغه شان خبره کوم اورېدلې ده او دا سل انفارمیشن ما سره نشته پرسته ته په دې عموما دې ته د نمخ خبرې کې جلال څه دې بیا پوهه کنه شاجی ما تاسو ته وای کنه چې وخت راشي پته بولېږي تاسو تار صفاته ده شاجی بس دا ټیم صبر خاموشي ټیک ده سر شاجی اډیشن یې روان دي دې دې زوګه جانګری دې یس کمې وای سلام سلام کی ہے پلیز تھینک یو سر تاسو نو کوالیفیکیشن سر سر ما ماستر کړه دے او زما نو مونالیزا دے سر مونالیزا مونالیزا تاسو نیوز اډیشن لره غری کې ته ډرامې چې په واده خاله لره غری نه سر چې نیو کاسټینګ لپاره نیوز کاسټینګ لپاره ماشاءالله سنبال کړه خمزن ته سیدی لګه واده چره تاسو ته چاډیس غو نه وویل چې ډایرکټ اډیشن به وي سر اډیشن هم کیږي کنه نو سر ما ویل چې مخکې نه تیاری وکم زه اولریډی کوالیفیکیشن سر جی ما ماستر کړی دی په فیشن کې یا
fashion group. Yes, sir. Yes, sir. Of the whole world in newscasting. Yes, sir. The newscasting or the fashion designing, the determines is a correlation. Sir, that door is open. Okay, below she no. خلاك يدير زيادة خوخي كنا. استاذ فشاني ونمونا بتمزي. نا سر خلاك نيوز بيا زياد غوري كنا. چه فاشن هم كذي بي أو نيوز هم خ طريقة سر دعك كنو بيا دير زياد خلاك خوخي كنا. Already سر زف خبلا داسي كسان فخوما. نوزا كفوزا audition تراغلي ما ماغي نشل مستكلي. بحر حال عروس تا زمان بخيال باندي خبر نيوز باي لجيك ما في من نيوز كاسترز دي. آگل لگون تا كي. Kurang lebih mahal. Kepada lagi pasar perhati, pembeli ni perhati dari sila kasta sahaja. Apa kira kira macam ni? But excuse me sir, nanti sebab modern zaman ada, nanti sebab aku. Semua modern zaman, modernity sahaja wujud. Lagi kasta sila modern. Sir, nanti sebab aku suka kum dupatta pasar naciyo. Padahal mera garmi kis sir suka pada dupatta pasar. Dupatta pasar acha wulu sara the modern. جون لگا سر تالو خو سر نیوز کا نیوز خدا سے شیر سر چٹول دنیا گوری یو قادر تو وجی دیو نیوز کاسٹنگ متا د پختو لوست کول شی اثر زبو کم سر ٹھیک سر زب پپل جب کیوں لیکم مال راضی یو اس خو نہ نہ پختو کی خبر نہ کوٹ لیکن سر جب کم ہوا سر جی پختو د سر تو فیز د خپل جب کو لیکم آی مین جی سر پختو لیکل نہ راضی خو زبو کم سر ها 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 مطلب پختو با پختو لو الفاظ جی پختو لو الفاظ کی ها ها زلک دغش کنفیوز شم تاسو زو پختو پختو جب کو لیکم ما گیدې شي تاسو بل جب ای نه نه سر جی ز پختو ویل شم بالکل ولې نه حنیف سر جی what do you think نو ایا سم پوښتنه کول غواړی تاسو زخم چی تاسو دینه اودیشن وایده بیا؟ دا بیا اودیشن را وارده شده تیکه اودیشن با تاسو نوارده بیا برای اغیر نپس دیسید که تاسو نیوزکاستر و مقصدم سده نیوزکاستر پا شا بانده لکه سا ابجکتیوزم سدی چی یار نیوزکاستر جوشی نا سبرانه جوشی لکه سرز چی نیوزکاستر جوشم نزو دا فیشن پا باره که اغیی تا خلکو تا ویلیشم نور تاسو چی کم نیوز وای اغا ویلیشم تاسو زما اودیشن اغشتی شی تاسو بیا خو دایرکت بیا خو دی اودیشن ضرورت نیشه با خیبر تو بیا اولی بود خوشحال زن نیوز کاستینگ دپاره راغلی مزه که چی نیوز خوار وقتی چلی گیو او اکتینگ چی دی کنن؟ وقاس پس بیلو کو داغ کردن شکم دی وقاس کیتو کیتو ولی نه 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 سر وقاس پیج نی داسو نه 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 سر کیتو سر نزام سر از رفرنسون مضبوط ته کیتو تنه دی تاسو نه تاسو وایز اپ نیوز کاستینگ کی فیشن کم کنن نه فیشن چی دی اگر بیا پی انترتینمنت باند دو کهی دل تخمک سر خبر نو وایو سر نیوز کاستینگ کی هم فیشن خو دیولپ کول کو پکار دی کنن فیشن دیولپ کیا و دغام خبر دهند سر بایی که فیشن دیولپ کیا کانال تکی بخالق با من پوری خان دی بیا بوجی دن نیوز کاستر ہے کینو اللہ فیشن ہو کی کمان در غم خبر ہوئی سر ار وقت خود غم خبر ام خوان نگی کنار وقت خلق خونه دی غم زده کل پکار کنه فیشن حواله سر ام خلق تا ویل پکار دی کنه سر ٹھیک شو اوکے سر زو خود تاسو تا ایڈیا تاسو نه شي تاسو ورک ایڈیاز ایڈیاز ورک ایڈیاز سر ما خو سر تاسو تا ایڈیا دا نیور مائنڈ سر اوکے اٹس اوکے اٹس اوکے سر ایڈیاز دی سر یعنی کہ زم عوام ته پکار دی چې نن کم ځای کې په کپڑو باندې سیل لګېدلې دی او نن کم ځای کې ډسکاؤنٹ دی او نوی برانډ چیرته کېږدی او کم ځای کې نن چې دی سیل لګېدلې دی نو دا خو پکار دی که نه زه به ورته وایم چې په فلانې ځای کې دا کپڑې ملاوې دي په فلانې ځای کې دا ملاوې دي سر څومره خپلې آیډیا ده که نه تاسو نه موږ زده کړه کوو چې تاسو راشي سر دا وګورئ که نه تاسو خپل کور والا ته چې دی څومره په اسانتیا بلکې تاسو خو به تنګوئ نه که نه سر تاسو چې نیوز کې اوري سر که نه نو تاسو به بالکل نه تنګېږي وګورئ څومره خپلې آیډیا مې درته په فري کې درکړه ټیک شو جهاني صاحب به بیا تاسو ته کال وکړي ښه تاسو به ما ته کال وکړئ انشاءالله ایاز خان ته خپل نمبر تاسو ورکړئ تاسو به کال وکړئ Like education or modernism, sir, among them, kapde. Yar, I just want to know something. It is easy, but sorry, that is it. Like that, that way, Hanif sir, that was like there. My fakir going to give care. The among the halak, check him the culture, sir, or the fashion, sir, or education, sir, like them the dresses, aga daga. Chene yar, that's the dress suit, man. That's a modern or that's educated. You khabar na dikana, culture chede. کلچر پوه نه دي که نه چې کلچر وایي څه ته دا چې ته پته وي نو دوی به دا خبره نه کوي پوه نه دي که نه دغه بل دغه به راغواړم زه به راغواړم فیصل بل بل انټرویو کښې سره وغواړه ښه تھینک یو ګایز دا چینل دې هم ستاسو مبارک شي یو دومره ګریلو چینل دی یو زه دومره موټ سکورټ یم
او ما ته وی چې په سر لپټا واچوا 3000 هیر سټایل می جوړ کړي دے ته 12000 ډریس می چولې دے او زما په سر باندې لپټا چوما دنیا کم زی نه کم زی تو رسیدا او دی امکل تکی دیا سوری زه خو دې چینل کې کار نشه کولې یا دا چینل دې ستاسو مبارک شي بای بای Excuse me. Malang Fazle Subhan Mohammad Tasoe. Rashi. Come in. Razi here, Razi here, the Shrif Rowdy. دا جی غلطی سره ملان جستا سو د ریسپشن نه جوړه ریموټ جوړه چارا پټ کړه جی بس تانه کرا نه زما بل نور موبایل هم شک نه جی دا خپل دی جی دا خپل دی خ خپل نوم را تو وای او کول زما جی نوم ملنګ فضل سبحان ممن دی جی ملنګ فضل سبحان تاسو ولې نو در سیرین نو دغه ته وته جی به کور سره د ټول را سره دا وشتي سره سرټیفیکټونه دی جی ما ته خلک د ائیډیاز ماستر وای او جی لکه زما کار دی ائیډیاز جنریټ کول ائیډیاز د پروګرامونو جی لکه ستاسو پروګرامونو زه ګورم د اوسم ستاسو پروګرام روان دی جوړی جی نو دا جی ډیر دغه دی لکه په یو ځای باندې دسی لکه یو کس پستر سو جی دسی ماګوري کنه دسی ګورم ماته لکه دسی نو خلق وی چې دی اوس کله خوځيږي کنه زم چې لکه په دې پروګرامونو کې دسی ویریشن راشي لکه ما سره ډیر ټیک ائیډیا دی جی لکه کیمرا لا کو سیټ لا کو چې چلو نه جی زه ویم یو دسی پروګرام می ډیزاین کړی دی چې یو ټرک دی ټرک ډاله کیمرا چې دا بل ټرک په ډاله کې دا او تاسو چې دا ټرک په ډاله کې په بل ځای کې نه کرنٹ افیر پروگرام په ټرک په ډاله کې جی نو د تجارت پروگرام دی کنه جی ائیډیا دا ورکس ائیډیا دا ټرک چې دا ائیډیا ها موږ جی ما ائیډیا ډیر خره او دا ټرک چې دا په کچا روډ روان دی دا جی په کچا روډ روان دی او لکه د دې غو ویریشن او بیا د مارکیټ اوتار چړاو دغه په کې راځي او جی ممندان یو په ټرکونو کاروبار کو ټرکونو مزه پروواید کوم جی ممند سی ویو جی دا دغه غړې مولي پلان دی دا جی د وایټ هاوس سره په ټایم باندې دا ال دا جی بیپوري میپور ور کولی کنه او دا خو جی لوکل دا یو خبر اتو ور کار ته د انټرنیشنل میډیا سره کې جی جی د وایټ هاوس ته ټایم د غړې دی براس او پروګرام په ټرک کې کول غواړي سر خلک آتا کو ټرکونو مشتا ته خو ځخ غړ چې سونه دی هغه د ورځ پرو پرول فری دی نه سر تقسیم بغیر چونکه را روان دي د دې حواله سره پروګرامونه کولې شم د هر قسم پروګرام ته تاسو لري ځان کولې شم په 2 منټه کې جی په 2 منټه کې تاسو زونه په کوم ځای کې یاد کړی د مور لکه ائیډیا دا داس دا جی تاسو ته ګورو بس تاسو نه ځکو نه اور خلکو نه ځکو نه دا یو خبره ده تاسو باندې لري سیمه نو دا سره کار کوي جی نو بس دا کار کوي کنه به تاسو خبر نه کیږي سر د دې پښتو ژبې مې په موږ باندې حق لري کنه ګوره دا خو موږ ګوګل نه لګا چې تر څو لګه خدمت نه کو تاسو یقین وکړئ دا په
پکور کې پکمرو کې مې دوه دوه ټي وی غان لګولي په یو خیبر چليږي په بل خیبر نه چليږي دا ته وای د پښتو جب یا د پښتنو خدمت پدې کې رښتیا بیا غټکونو ډالې تا چې او کنه په مخ کې وځو چې د ماډرن نوې تعلیم ولور کو د نوې ټکنالوژي سره متعارف وو د نوې دنیا سره چې دی انټروډوس کو الریډي انټروډوس دی او چې نور زیات کو چې پښتانه ترقی وکړي او ته بیا نه جی دا خو یو ائیډیا دی جی بل ائیډیا تل در کول شم بل ائیډیا در کول شم هلیکاپټر یو بل ائیډیا دی جی اوس هلیکاپټر ته دا پروگرام په خپل کول غواړي کنه سر به ائیډیا نه جی تاسو به بس ماته به دا میدان دی سکول او پریک دی تاسو په دفتر کې کینې خمزې وکړي پروګرامونه ډیزاین کول زما کړی نن سبا چې کوم ایشوز روان دي پاکستان کې باغې مو لږ ډېر سره خلاص جی ډېر لږ ډېر نظر مې سیپیکشن ما جی په سیپیک باندې ډیپلوما کړی دا په او پیک مېم کړی دا او په میک پیک مېم کړی دا بلکې زه یې مسرجی ما دا تاسو ته خېمو کنه ثبوت را سره دا دشته دا دی ما جی په دغه باندې تاسو غاتې شي جی تاسو هم کوي شي ما په ټیټر پیک باندې پورې یو ډاکومېنټري جوړ کړی و جی او چلے دلې په سی سی ان باندې جی بالکل تاسو د کرنٹ افیرز لپاره وګوره پروګرامینګ لپاره چې دا غنمو ته دی و دا سی کریټیو هرز برین سر برین برین سر ته پروګرام اسنشل نیم زه به موږ د پروګرامینګ کې د هډز ضرورت دی خځي ها ایران چې پیٹرول لږ په کم پیپونو هغه لیکي وی دي نو هغه مسه لیکج سره په نام سره خبر راغله دا پیپونه لیکي تاسو نن سبا د نن سټوډنټان چې کوم راځي جی جی سر دا تاسو څه زتا کوي څه شي څه مونږ جی ما خو ډېر زوړ سبق په خوا سبا زمانه کې سبق ویل جی ما پرایویټ دغه غړو ما سره بالکل او جی دا جی ما د کیمرو کورسونه مې کړی دي جی حالانکه زما فیلډ نه زه آیډیا جوړوم جی او جی لکه په هر فیلډ کې مې کار کړی سر موقع را راکې بس موقع دا پستا دا پستا تاسو مکار راشي صحیح ده صحیح بس جی چې دا په دې موبایل نو نمبر مې لاندې ورکړی جی او دا ریموټ هم لاندې ورکړی جی جی دا دا بخنه وړم جی دی بار کې دا بل ازم جی ثانکیو ویری زما کار لکه سرو شو تقریبا شوه بس تاسو سبا نه چډیو کې سر زبر ازم ان شاء الله دفتر کې مزه راسته مو هم بوس خان یو دور ز چډیو ولې انټرویو نه بعد مون خام خکو ډیره مهرباني سر ډیره مهرباني سر جی ډیره مهرباني بس زما چې تاسو غونډې خلک یې کنه نو بس دا ملک په ترقی باندې دی له خیره سره ډیره مهرباني سر آرام سر زی خپل بیگ والی آزا پا مخم خم سی پیک مل پیک او پیک او یار چه برا رو جو آئے یار یو کپ کپ چه برا وانی سی پیک او پیک او مل پیک بلکن یہ جو گاڑا بیاد زمان زمان خیال لے دہر یو کس رہے ہو یو کپ چه بکا رو ہاں فیسلا آن بر رو گاڑا خواب دادی خلق اسے نشی کی دی د دوی سره د ټیلنت قدر نشته لکه زما غونته کسته چې داغه دومره ایکسپیرینس دی داغه په وایس اف امریکا په بی بی سی کې تعلقات دي ما وته وی دا چینل راته پریک دی دا ائیډیاز ما سره دومره ائیډیاز دي دومره ائیډیاز دي چې دا چینل بدل په یوازې باندې چلو خو نه نه کی او دلته څه کیدی نشو خاص کر دستا دستا خو هیڅ نشي کیدی ته غر کوته بای ا میډم تاسو خپل ټرایو کی